زما په ذهن کې به رنګارنګ کیسې راتللې زما په ذهن کې به رنګارنګ کیسې راتللې او ته به چې هره پنجشنبه له مدرسې راتللې ستا په لیدو به عجیبه شان بې اختیاره شومه ستا په لیدو به عجیبه شان بې اختیاره شومه او ستا په لیدو به مې شونډو ته ټپې راتللې د خیال چینې ته به مې ستا یادونه دومره راتلل د خیال چینې ته به مې ستا یادونه دومره راتلل لکه ګودره ته به چې پیغلې پښتنې راتللې سلامونه او مازدیګر مو په خیر نن یو ځل بیا را سره خوږ او تکړه شاعر عزت الله امان میلمه ده چې ښاغلی ډېر تکړه شاعر خوږ ژبی شاعر او لیکوال هم ده نو را سره په خپرونه کې ده د دې نه به ښایسته شعرونه اورو او ښایسته ترانم به ترېنه اورو انشاءالله نو امان صاحب ستړی مې شئ او خپرونه ته پخیر راغلی ملکزی صاحب ژوندی اوسئ تاسو هم ستړي مه اوسئ او خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله راته اوسئ مننه امان صاحب څه وجه وه چې د شعر و شاعرۍ ډګر ته راغلی بس په زړه ډېر ارمانونه ول نو او یو غټ ارمان د مینې او محبت و هماغه وجه اوس شاعرۍ ته مخه وکړل او شاعرۍ ډګر ته راغلم ښه ډېر ښه نو د دې تر څنګ ملګرو چې امان صاحب چې مین ده نو د دې نه به یو غزل واورو همداراز په خپرونه کې را سره خیبر حسین خیل هم یو ځای شو نو وروسته به د دوی سره خبرې وکړو نو امان صاحب نه غزل واورو بیا به د خیبر صاحب سره خبرې شروع کړو امان صاحب غزل اورو وایي زما خوښېږي دغه درې خبرې یو د واده بل د کوژدې خبرې زما خوښېږي دغه درې خبرې یو د واده بل د کوژدې خبرې دا درېیمه یې بیخي خوږه ده وایي دا درېیمه یې بیخي خوږه ده چې زه کوم خپل اشنا سره د شپې خبرې چې زه کوم خپل اشنا سره د شپې امان صاحب څومره شعرونه به تر اوسه لیکلي تخمینا ما د خوښې شعرونه دي نو هغه تر 19 شعرو پر رسېدلی ډېر ښه ډېر ښه امان صاحب نو بل غزل اورو امان صاحب غزل وایي داسې ده وایي نه د داعش نه د طالب نه ویره کومه نه د داعش نه د طالب نه ویره کومه او زه پخپله یم عسکر د عسکر نه ویره کومه په دنیا کې د هیچا نه ډارېږم په دنیا کې د هیچا نه ویرېږم بس د مور وایي د خیرا نه ویره کومه پټ په پټه د دعا کې تل یادومه پټ په پټه د دعا کې تل یادومه په مانځه کې د الله نه ویره کومه ګناهګار یم بنده د ربستانه او زه امان د قبر د عذاب نه ویره کوم زه امان قبر د عذاب نه ویره کوم